او سلطان هغه چرګان بیا میلی تاويسي او هلتک تا ورتا ډیر زیاد خلګ راټول شي د یو خبره ده چې په یو کلی کې با سلطان او خان ژوند کولو جديد وانه د یو بل ډیر زیاد خمرګریو جديد وانه با هر ټیم یو ځای ګرځیدل او کلی والا ورته ډیر زیاد حیران وو چې دوی دواړه سمرخه مرګریدي دوی کمزوري دا وا چې دوی دوانو هیڅ کاروبار نه وو دوی دواڼه به هر ورځ ل بازار تا چې مونږ ځان لا س کاروبار وګورو نو ډیره زیاته باخوي مونږ دواڼه بیا ډیر ځت مزو سره ګرځو دوی هر ورځ بازار تا زی او ټول بازار الټوي خو دوی تا هیڅ کار ميلاو نه شي او دوی واپس راشي د وی بیا سوچ کوي چې مونږ و ځان لا سکار خوښ کو چې هغه مونږ ځان لا پخپلہ کو نو بیا د خان په ذهن کې یو سوچ راشي مونږ ځان باد چرګانو پارم کولاو کو او زکه چرګان خونن سبا ډیر ځات ګراندي نو مونږ له به هغه ډیر ځاتا پیدا کی دی چې کلدا سوچ بو کی اے سلطانہ ما ته یو سوچ را لې زیتا د وین تبه ډیر ځات خوشاله شي مونږ وانه به د چرګانو پارم کولو کو نن سبا خو چرګان هم ډیر ځات ګراندي نو مونږ له به غ ډیر ځات پیدا را کی خانه د خو تا ډیر خوله سوچته د خو تا ډیر خبره وکړه وس به مونږه هغه پارم د پاره چرګان واخلو نو مونږ سره چې پیسې نشتا مونږ په سبا انده هغه پارم کولا و خو بست تا پرید ته مات پرید زتا لغه پارم کولا وخما زبند چانه پی سیرا قرس کم یو 200 روپے او بیا بې ورلا ورکو دا مسوک وی چې مونږ لا به یو 200 روپے راکی هغه ټول کلی ولا ته پتا ده د دوی کار نشته بس خانه ته پرید کنه زید الله را پیدا کوم خان بیا ډیر کلینا بل کلیتا لاړ شي او هه تل کی د یو مالدارا سړینا پیسې روا اخلي ته مالد ولا کړي پیرا کا زبې تعالی په یومیش کې دند دند راولم نه زنه شم کولې چې زې تعالی پیسې درکم تبه مال په یومیش کې رانه وړي داته حسي دروغ وایي زبې تعالی دا پیسې خامخارا رسوم ته یې خام مخه کا پدی خبر اور دو سرا ور لا هغه مالدار سړي د ولا کا روپي ور کی او دی بیا واپس خپل کلیتاره روان شي او سلطان لال شي ډیر زيات ګران ګران چرغان واخلي او خپل پارنتهي راوړي د ویهار ورځ هغه ته خوراک اچوي او سلطان ورته ډیر زيات خوشاله وي خانا, یا د دوی پرمتا خلک رازي او د دوی نه چرغان اخلي دوی دوانه ډير زياد مالدار شي دا شاندوي په دې باندې وخت روي اخره کې چرغان ډير زياد ارزان شي ښه خانا نو یو چرګ به مال په 200 روپیا را کا ځکه چرغان ډير زياد ارزان دي ار ته څه ګډي وای دا خو یو چرې ماته په 700 روپیا باندې پرې وته نوځي تا ته پر وتی دی نو ماده خو نه دی کنه ته ورشمې لګی ته پوسبوکا چرغان دومره ارزان شوی دی او اور او درو سره خان د هغه زینا لال شي او سلطان خواله اورسی ای سلطان چرغان خو ډیر ځات ارزان شوی دی دا به وس موږ سکو زر سوک چرغان خرڅ کو خپل پیسې واپس برابر کو زه خو س نشم کوي تاسی چې لوګه کنا کنا د ټوله پیسې به زموږ وسل اړلی شي خان او سلطان ناسوي سوچ کوي چې پدې کې سلطان تا یو سوچ راشي دا چرغان با موږ د هوا نه ډکو بیا بیا او چرګ مونږ لا یو لاکھ روپې کوي اے خانا دا یو یو چرګ با موږ د هوا نه ډکو نو دا به ډیر زیات غټه کوي او بیا به مونږ ډیر زیات پیسې کوي سلطانا دا سمرخ کولې سوچتي راځي وی کو خان او سلطان بازار دا لال شي او هوا والا پمپراولي له چرګانو پرانتا راشي چرګان خپل کورتا ویسی دا شان وی یو یو چرګاډه کوي سو وخپاس دوی ټول چرګان ډکړی وی او هغه ډیر زاد غټ غټ ښکاری او سلطان هغه چرګان بیا میلي تاويسي او هلتک تا ورتا ډير زيات خلګ راټول شي اغور دو څونو کولي شرګدا د بوتماله په 100 روپيه راکی دا خو ډير زيات ګران چرګان دی او تاسو لبه په 100000 روپيه باندې در کما بیا دا شانټول خلګ راشي او د هغینا اغه ټول چرګان واخلي خان او سلطان ډیر زیاد خوشاله شي او خپل کورتا لال شي وی والا چې کله هغه چرغان وی سي او خپل کور کې پری دي نو څو خپلس هغه پوز شوی وی او ټول هوا تری وتی وی په بل ورځ باندې ور بسې ټول کلی والا راغلي وی او دا خان کور مخه دا ولاړ وی شي خان او سلطان کلا راوزی او هغه ټول خلک پی ورشي او دوی ډیر ځاد او اخی